اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولما توجه تلقاء مدین پس هر کله چې روان شو موسی علیه السلام په طرف د مدین باندې قال وی عسى ربی کی دی شي رب زما ان یهدینی ما ته لار سمه کی سوا السبیل نیغا ولما ورد ماء مدین هر کله چې ورسېدو اوبو د مدین ښار ته وجد علیه امة وی منتالته کې امتا یو ډله یو ټولۍ من الناس د خلکو نه یسقون چې اوبه کول یې څاروي خپل ووجد من دونهم امرأتان تزودان د هغې نه علاوه یې دوه زنانه ولیدې چې هغې خپلې ګډې منې کولې قال موسی علیه السلام ورته ما حتبکما دا تاسو څه کوئ قالت هغې ورته وی لا نسقي موږ نشو څکولی په خپلو ګډو باندې اوبه حتی یصدر الرعا تر څو چې نور خلک تلي ني و ابونا او پلار زمونږ شیخ هغه ضعیف دی کبیر خو لوی عالم دی فسقا لهما پس موسی علیه السلام خړوب کړي ګډې د هغې ثم تولی الی الظل بیا واپس شو سوري ته فقال وی ربی اے رب زما انی لما انزلت الی کمالا ملمستیا راکې من خیر د هر قسم سیز نه فقیر زه ورته محتاج یم فجاءته احداهما فسراله هغه یو د زنانونه تمشي علی استحیاء چې ډېر په حیا سره یې راتله کول قالت وی ان ابي یدعوک زمونږ پلار ته بلی لیجزیکا اجر ما سقیت لنا چې تاله مزدوري درکړي چې د ګډو مو وکړي دي فلما جاءه پس هر کله چې لاړل موسی علیه السلام وقص علیه القصص او کیسې ورته تمامه کړه قال اویل ورته هغه لا تخف یریږمه نجوت من القوم الظالمین ته راوتې د قوم د ظالمانو نه قالت احداهما یا ابت استاجره ویل هغه یوې زنانه چې ای پلاره دې مزدور کا ان خیر من استاجرت دې ډېر ښه مزدوری والا دی القوي یو خو پهلوان دی الامین بل ډېر حیادار دی قال ویل وتا آغا بابا انی اريد ان انکحک زه اراده لرم چې په نکاح کا متا ته احد ابنتی هاتین یو د دواړو لوڼو چې دا دي علی ان تاجرنی خو که چېرې ته ما سره وخت تېر کې ثمانیه حجج اته کاله قال فإن أتممت عشرا من عندك کچری لس کاله دې کړه دا بستا احسانی وما اريد او زنیما ان اشق عليك چې سخت کار د نوالم ستجدني زرد چې اوبه مومما ان شاء الله که الله ته منظور شو من الصالحین د نیکو مالکانو نه قال ویل ود موسی علیہ السلام ذالک بینی و بینک دا زما او ستا ترمنځ واده شوه ایما الاجرین قدویتو ار یو نیټه چې ما پوره کړه فلا عدوان علی بیا بر سره زیاتې نه کې والله علی ما نقول وکیل الله زمونږ په وینا باندې ذمہوار دی الله پاک پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام موسی علیہ السلام په سلام کړ چې اوس دلته کې ایثارېدل ګران دي اوس د دلته نه وتل غواړي حقیقت ته زه یوازې ما او ټوله کابینه زما خلاف ته پارلیمنت زما خلاف دی لکه څنګه چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تر اخري وخت پورې کوشش کوو چې د مکې نه نوځي په څه طریقه باندې هغه د خپلو خپلوانو سره او د مکې د اوسیدونکو خلکو سره جوړ جاړی راشي خو الله پاک ورته اخره کې حکم وکړو چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بس ځان سره ابوبکر کوزا بس دا حکم ہو بیا د دې کې بیا بل څه نه کېدو نو دک شانت موسی علیه السلام ته هم القا وشوه چې موسی علیه السلام بس نور مې ایثارېږه دلته کې اوزه او القا ورته رسو شوه القا ورته د مدین شوه وایي دا مدین چې کوم دی د موسی علیه الصلاۃ والسلام چې دغه وخت کې کوم ښار کې وو نو د هغه ځای نه درې فاصلې وي او هغه په یو فاصله باندې وه لکه څنګه چې خلک څوک شیردرې ته لړ شي که نه د شیردره کې چې هغه خوړ کې بنده کینی نو بره مخامخ غونډۍ ده نه هغه ما ته کاکا وي چې یاره دا غونډۍ چې ده جي د دې غونډۍ د پاسه د صوابې د مردانو د بونیر د درې واړو سرحد یو ځای شوی دی یو طرف ته د بونیر شروع کېږي یو طرف ته د صوابې شروع کېږي بل طرف ته د مردان او اینډ امدارې
یعنی د یو طرف نه دا خلاص شي د بل طرف نه شروع شي. نو دغه ځای چې کوم نو دا هم یو طرف ته مدین ته لار تللی وه، یو طرف ته چې کوم ځای نه هغه مصر ته راغلی وه، یو طرف ته یمن ته لار تللی وه. خو الله پاک ورته زړه کې د یمن لاره واچوله. نو الله پاک وایي ولما توجه تلقاء مدین قال عسى ربي ان يهديني سواء السبيل. کله چې د مدین په طرف باندې سفر شروع کو، مونږ ویلو چې د مدین نه دغه ځای کې دا فاصله چې کومه وه د صحیح قول مطابق دا د 10 ورځو وه. یو قول پکې د 40 ورځو هم دی، خو د 10 ورځو دا ډېر مضبوط دی چې 10 ورځې فاصله وه پیاده. نو چې کله موسی علیه السلام روان شو، وی عسى ربي ان يهديني سواء السبيل، کی دی چې ما ته رب لار سمه کی، په دې کې به زما خیري. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي کله چې تاسو یو ځای کې تنګ شئ، کله چې یو ځای کې ستاسو مسلې نه حل کېږي، کله چې په یو ځای کې تاسو باندې مصایب ډېري، دلته نه هجرت وکړئ. نو دا هجرت نه مقصد دا نه چې کور ورپسې پرېږدئ، سفر وکړئ، په سفر وځئ. نو هغه سفر کې به ستاسو دپاره برکت وي، لکه دا چې موږ ډاکټر له ځو دا هم سفر کولی. نو زمونږ دپاره په هغه سفر کې الله برکت ایښي، د هغه ډاکټر لاس کې شفا واچي. نو ولما ورد ماء مدین، اخر دا چې موسی علیه السلام د 10 ورځو د سفر نه پس مدین ښار ته ور ورسېدو. نو وجد علیه امة، یو ټولۍ یې وموند من الناس د خلکو نه، یسقون چې هغې خړوبول کول د خپلو څاروو. ووجد من دونهم امرأتان تزودان، او 2 زنانې وموندې چې هغې هغه خپلې ګډې خپل څاروي رامنې کوي. قال موسی علیه السلام وله خواله لړ وته ما خطبکم، داسې کوئ خلک اوبه کوي او ستاسو دا ګډې ستاسو نه تښتي او چیلي په اوبو ورځي او تاسو یې رامنې کوئ. قالت هغې ورته وی لا نسقي، موږ نشو څکولی کولی حتی تر دې پورې یصدر الرعاء، چې زمونږ دا خلک تللی نه دا سړي دي، مونږ ښځې یو، بل دا زمونږ خلاف خلک دی. نو مونږ بل د حیا هم دا تقاضا ده چې دا ټول سړي دي، مونږ په دې کې دیکې نه شو والی، خو چې دوی لړ شي نو که چېرته لنده خټه مټه دې پاتې شي نو زمونږ دا بیزې او دا شیلې یې وسټي. و ابونا شیخ، او پلار زمونږ بوډا دی، کبیر، خو ګورې لوی عالم دی، پلار مو بوډا دی خو لوی عالم دی. پس قالهما، پس موسی علیه السلام وله خړوب کړې، ویس کولې پې اوبه. ثم تولى الى الظل، بیا واپس شي سوري د یو ونې ته. فقال وی ربي ای رب زما انی لما انزلت الی من خیر، کتا زما د طرف ته څه مېلمستیا مقرر کړي فقیر زه ورته ډېر محتاج یم، خدای پاک دې وخت کې اوږې ما د 10 ورځو اوږې و. او امام قرطبي صاحب لیکي چې موسی علیه السلام صرف په پاڼو باندې وخت تېر کړو، هېڅ ورسره هم نه و، ځکه چې یو خو یره وه چې به یې راپسې راونه رسي، بل طرف ته ناشنا و، څوک ورته معلوم هم نه و چې کوم ځای کې به خوراک میلاویږي. په دې وجه باندې اوبه هم ډېرې کم میلاو شوي وې. خو د الله پاک د طرف نه د خپلو خصوصي بندګانو، بیا خاص کر د انبیاو دپاره یو خصوصي انعام دی چې د عام نبي طاقت د 40 عامو امتیانو برابري. دا حدیث مبارکه دی. او زموږ د پیغمبر علیه السلام طاقت د 100 کسانو برابر، او هغه هم د 100 جنتیانو دو دنیا دارو خلکو نه د 100 جنتیانو برابري طاقت و. او د عام پیغمبر طاقت چې کوم دی د 40 کسانو برابري. نو موسی علیه السلام هغه قدرتی طاقت چې موسی علیه السلام کله هغې ته وکتو چې دا خلک ټول چې کوم دی نو ګډې اوبه کوي او د زنانو ته اړو د سره ګوري نه، هغې ورته دا خبره کوي چې یاره موږ نشو اوبه کولی. نو امام قرطبي صاحب وایي موسی علیه السلام پې ورغې، لاول نه یې ورته ښه بد رد ووی، لکه مونږ چې کوم دی زبان یې خو بدلو، لکه دغه چې کوم دی نو پنجابي سره پښتو کې لګیا یې، خو بس داسې زبان و چې ښه وینا یې ورته وکړه چې تاسو د سړي زامن نه یې، د لګان یې، بې غیرته یې، دا یې هغه یې. خلکو چې د موسی علیه السلام هغه جلال ته وکړه، دوی ټول یو خوا بل خوا وتښتېدو. بس موسی علیه السلام چې کوم دی نو هغه کوی باندې ورغې، چې کوی باندې ورغې یې پرې ګټ را واپس کړی، ځکه چې یې تښتېده نو ګټ یې پرې راواړو. هغه ګټ به چې کوم دی هغه 15 تن واړو. موسی علیه السلام یو خو غصه مو، بل هغه جلالي طبیعت یې و، بس وي چې ګټ ته یې لاس کړ نو ګټ یې هغه ځای ته وغورځوو چې هغه بوکې چې کوم دی نه هغه بوکه به هغې 20 تنه را یو ځای کېده، یو بوکه به یې راایسته تېنه. موسی علیه السلام ورته داسې لاس کړ، داسې راچکې کړه او هغې ته یې راواړوله. دې زنانو ورته کته چېرې یو خو عجیبه سړی دا دی چې ناشنا هم دی، خلکو ورته کاته نه هغې ته نه لالل لرې وتښتېدو، وترېده ته چې دا لسینګ بندر
یو یې خو مونږ پیژنو نه، بل مونږ باندې چې کوم دی نو دومره زیاته غوسه مو وکړه، دومره بولډ دی. او درېیمو دا خو زمونږ ځوانان یې په 15 تنه او په 20 تنه باندې اړوي او دې یې دقه شانتې اړوي، نو دا عام بنده نه دی. نو الله پاک وایي پیغمبر علیهم الصلاة والسلام چې کله ښه مطمئن شو چې د هغې ګټې ښه مړې شوې نو راغې او یو طرف ته کېناستو، یو ونه وه د ونې طرف ته کېناستو. دا هغه آیات دی چې د کم یو کس یو حاجت نوځي او د هغه ډېره تنګدستي نو چې هغه د مونځ نه پس دا 21 پیرې وایي چې انی لما انزلت الی من خیر فقیر، د دې ځای نه انی لما انزلت الی من خیر فقیر، دا 21 پیرې دا وظیفه کي نو ډېر زر الله پاکو هغه تکلیفونه ختم کی. د تکلیفونو د ختمولو دپاره خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم یعنې د مالدارۍ دپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو اسانه نسخه ښولې ده. پیغمبر علیهم الصلاة والسلام وایي زامنو له او لونه دا زر واده کا، دا د مالدارۍ نښه ده، واده دا د مالدارۍ نښه ده. زوی مه زړوه لور مه زړوه، او چې هغې سره د مسله نه حل کېږي یو واده وکړه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابي راغی وایي زه تنګدست یم، وی یو واده وکړه، ورته وایي دویم وکړه، چې بیا راغی ورته وایي درېیم وکړه، چې درېیم وکړه ورته وایي زما کار برابر شو. نو د مالداري په واده کې ده. دا یو اسانه چې کوم دی نو سنت نبوي دی چې یو سړی مالدارېدل غواړي نو هغه د واده وکړي، هغه د اولاد لمو په ټایم باندې ودونه وکړي. خو دا هغه دعا ده چې د موسی علیه السلام ده، نو دا هم د رزق د فراخۍ ده. الله پاک وایي فجاءته احداهما، بس موسی علیه السلام لاس اوچت کړو او دې کې چې کوم دی نو هغه یوه زنانه راله تمشي علی استحیا، چې ډېر په حیا سره یې راتله کول، ځان یې ډېر زیات رانغاړلی و. زموږ د پښتنو په شانتې نه وه چې کپړې یې داسې اغوستې وې چې پکې جدا جدا ښکارېده، ډېر زیات ځان یې رانغاړلی و. قالت وی انی ابي یدعوک، زما پلار تا را بلي لیجزیک اجر ما سقیت لنا، په دې باندې بوته چې تا له بدله درکړي، مزدوري دله درکړي چې تا کومه مزدوري اوس وکړه، چې تا موږ له کومې ګډې اوبه کړې نو چې مزدوري دله درکړي. فلما جاءه، نو هر کله چې راغې موسی علیه السلام، دا زه چې اره پیره کې وامه چې هغه بابا له هغه مشر له د دې وجه داره چې دا ثناء الله فانی فتوی سے په تفسیر مظهری کې لیکي چې دا شعیب علیه السلام نو، د شعیب علیه السلام او د موسی علیه السلام ملاقات نه دی راغلی. مشهور قول خدا دی چې دا شعیب علیه السلام، خو هغه وایي چې د شعیب علیه السلام او د موسی علیه السلام ترمنځ ملاقات نه دی راغلی. نو دا یو بل نیک انسان و یو نیک سړی و. نو مونږ یې دواړه ویلي شو ځکه چې دا اسرائیلي قول دی. مونږ دا ویلي چې شعیب علیه السلام و، مونږ دا ویلي چې دا بل څوک و. نو و چې کله راغې شعیب علیه السلام له راغې وقص علیه القصص، ټوله کیسې یې ورته خلاصه کړه چې دا وشو دا وشو دا وشو، راووتمه. قال موسی علیهم الصلاة والسلام ته شعیب علیه السلام وی لا تخف، یریږه مه، نجوت من القوم الظالمین، تا الله خلاص کړ دغه قوم د ظالمانو نه، تا الله والا انسانی. او څوک چې د الله شي نو الله پاک هغې تکلیفونو ته نه پرېږدي. وایي حضرت سفیان سوری رحمه الله چې کوم دی اته سوری وایي که نه، دا سوری ورته ځکه وایي، سور وایي غویي ته، هغه ته سفیان سوری وایي. د دې وجه دا ده چې دا هغه ځان ته پخپله ویلي. یو ورځ یعنی د الله د خاصانو بندګانو په باره کې راته یو مثال در کومه چې هغه د سنتو دومره پابند و چې یو ورځ جومات ته راته نو ګسخ پې را مخکې کړه. د جومات نه چې وځي ګسخ په مخکې کړي چې راځي نو خیخ په را مخکې کړي جومات کې پکدي نو هغه ګسخ په مخکې کړه. نو په هغې هغه دومره زیات خفه شو چې هغه به وایي ما ته به سور وي، سور به وایي غویي، دا خو غویي دی. ګوره دی په سنتو نه پوهېږي، نه په سوري باندې مشهور شي. بس دکه یو پیری دا چر کړو بیا بیا خیخ په مخکې کوله. په دې وجه چې هغه چې کوم دی نو ابو جعفر المنصور یو قانون جاری کړو او هغه د هغې خلاف فتوا ورکړې وه. نو هغه اعلان وکړو، هغه عباسي خلیفه و او خلیفګان خو بس هغوی خو چې څه غواړي نو هغه کوي. لکه دلته کې چې کوم دی نو په سند کې ډاکټر شاهنواز چې کوم دی نو هغه ګستاخي رسول دی، توهین یې وکړو او خلک اوس د هغه دپاره رواداري مارچ کوي. وي دا رواداري مارچ دی، وي دا وي د سره پولیس زیاتې کړی دی چې ویشتې دی، هغه هم مسلمانان ځان ته وایي. نو هغه اتپسې خبر راغی ورته یې ویې چې ابو جعفر المنصور را روان دی د بغداد نه، او هغه وایي چې دی به زه د بیت الله شریف په دروازه کې پانسي کوم.
امام سفیان سوری به د بیت الله شریف په دروازه کې دې زما د حکم خلاف فتوی ورکړي چې هغه ته پته ولګېده او ورته وي دا رښتیا دي ورته وي او بلکل رښتیا دي پانسیګار تیار شوی دی نو هغه بیت الله شریف ته ورننوتو او ختیم هغه ځای چې هغه د بیت الله شریف ته هغه عمارت نه سیوا پاتې شوی دغه چې کې حجر اسود سره مخامخ ودرېدو 2 رکعاته نفل یې وکړو وی خدای پاکه که چېرې دا ابو جعفر المنصور دلته کې راورسېد زه به ستا نه خفه یم دې خبرې ته غوږ کېدی بنده دی تاریخ لیکلې خبره ده الله ته وی خدای پاکه که چېرې دې مکې ته داخل شه زه به ستا نه خفه یم او بس راووتو تاریخ دا خبره نوٹ کړې ده او هغه ځای باندې اوس هم نښه ده الله دې ورته مونږ ټول بوځي چې څوک لړ شي دا طائف چې کوم دی دا د کوفې او د یعنی د عراق او د دغه سرحد دی د سعودي چې هغه کله راورسېده دغه ځای ته د کوفې نه او هغه کله دې خوا په یو کېښوده چې بل یې راړوله الله پاک جبرائیل علیه السلام ته اسرائیل علیه السلام ته وي ځه وی ساتې اله کنی ګورې دوست مې خفه کېږي بس هغه یو خپه ایښه وه چې دوی مې کېښوده راوغورځېد هغه ځای باندې مړ شو ولی هغه د الله شوی امام سفیان سوری دوره یو لویه هستي وه الله پاک دی څوک ورپسې راغله ورته یې وي راورسېدو ورته یې وي نه ځي خو مړ شو ورته یې وي ښه بس زه ټیک د ده لپاره به الله دغه ځای مقرر کړی وم اړو دی خو هغه قدم راوانغسته الله پاک وی شعیب علیه السلام ورته ووی بس نجوت من القوم الظالمین بس الله خلاص کړی قالت احداهما یا ابتی استاجره ان خیر من استاجرت القوی الامین ای پلارا دی مزدور کا ته بوډای او تا نن د حالت ولیدو چې دی ګړو په ځان باندې چې کم دی نو تشي راړولي دي او سره د دې نه چې د روټۍ هم نه خوړلې بیا هم چې کم دی او بل وی موسی علیه السلام نه چې هغه مخکې روانه شوه نو هغې به ځان ډېر غونډو را غونډو د حیا د وجې نه نو موسی علیه السلام ورته ویې داسې چلو که ته وروستو شه بس خو چې کوم ځای کې تاویدلي که نه نو یو کاڼې راله ما ته هغه طرف ته وله بس زه به هغه طرف ته تاویږم ستاسو کور طرف ته دا د موسی علیه السلام هغه حیا وه چې اواز هم راله مه راکوه بس یو کاڼې وله زه به په هغه لارو ورځم نو هغې ته د هغه د انسان کې دا دوه کولټۍ ضروري دي چې یو هغه په صحت برابري بل هغه په زړه برابري او په موسی علیه السلام کې دواړه موجودې وي قال شعیب علیه السلام ورته وی انی اریدو زه اراده لرم ان انکحک احدی ابنتی هاتین چې په دې دوو لوڼو کې چې دا تا مخامخ دي یو تا ته په نکاح کما علی ان تاجرنی 8 حجج که ته ما سره 8 کاله مزدوري وکړې دا د هغې په دین کې هغه جایز او زمونږ د پښتنو په دین کې هم جایز زمونږ پښتانو هم چې کوم دی نو هغه مهر د لور نه ځان لالي وي ما پې دومره تعلیم کړی دی ځمکه ما پسې وخېژوه فإن اتممت 10 نو پس که چېرې تا موږ سره پوره کړو 10 فمن عندک دا به ستا احساني زما د طرف نه در باندې 8 کاله دي وما اريد ان اشق علیک او ای موسی علیه السلام زه ګورې اراده نه لرم چې سیوا کار د نه والم بس دکه ګړې به سره سیوا زیاتې را سره نه کوم ستجدني ان شاء الله من الصالحین او ته به وموې ان شاء الله ما د نیک خواهانو نه د خیرخواهیانو نه او د صالحینو نه چې څه واده مې کړی په واده به ولاړې ما قال موسی علیه السلام ورته ذلک بیني و بینک بس دا زما ستا ترمنځ معاهده شوه بل چاته ضرورت نشته ایما الاجلین قد ویتو ما چې اره موده پوره کړه کلس کاته مې پوره کړه او کلس مې پوره کړه فلا عدوان علی ما باندې به زیاتې نه کې بیا به راته نورې انۍ باندې نه کې منې کې به مې نه والله علی ما نقول وکیل او دا زمونږ چې کومه معاهده وشوه په دې باندې الله ذموار دی بس د بل چا د ګواهۍ پې ضرورت نشته بسم الله الرحمن الرحیم ولما توجه تلقاء مدین پس هر کله چې موسی علیه السلام روان شو په طرف د مدین قال وی عسى ربي کې دې شي رب زما یهدیني سواء السبیل ما ته نه غلا رخی ولما ورد ماء مدین هر کله چې د مدین وبول ورسید وجد علیه امه من الناس یسقون وی منته یو ډله چې خپل څاروي پکې اوبه کوي وجد من دونهما امرأتان تزودان او دوه زنانې ومونته چې خپل څاروي منی کوي قال موسی علیه السلام ورته ما حسبکما دا تاسو څه کوئ ولې منی کوئ قالت هغې ورته ویل لا نسقي موږ نشو خړو بولی حتی یصدر الرعاء تر څو چې دا خلک تلي نه و ابونا شیخ کبیر او پلار مو ضعیف دی فسقا لهما هغه وله اوبه کړې موسی علیه السلام ثم تولى بیا لاړه الی الظل سوري د ونې ته
فقال وی رب اے رب زما انی لما انزلت الی کمال ملمستیا کې من خیر د سرزق نه فقیر زو ته محتاج ما فجاءته احداهما فسرا لی وزنانا تمشي على استحياء چډیر په حیا سره راتل کول قالت وی انی ابي يدعوك زما پلار تارا بلیل یجزیک اجر ما سقیت لنا چې تعالی بدله درکې فلما جاءه وقص عليه القصص پس هر کله چې لاړ موسی علیہ السلام او کیسه وته وکړه قال ویل وته شعیب علیہ السلام لا تخف یریګما نجوت من القوم الظالمین تخلص شوی د قوم د ظالمانو نه قالت احداهما اویل اغه زنانا یا ابتی پلار استاجره دی مزدور کا ان خیر من استاجرتا دی خمزدوری کون کی دی القوی پهلوان دی الامین او حیادار دی قال ویل وت شعیب علیہ السلام انی اريد زما اراده ده ان کې حقا چې پنیکا کا متا تا احد ابنتی یو د لونو نه هاته انچ دا دواړه دی علی ان تاجرنی کتما سر مزدوریو کی سمانی حجج اتکالا فان اتممت 10 کلس کل دی پورا کړه پمن عندك دا بستار طرف نه احسانی وما اريد ان اشق عليك زبتا باندې زیاتینکم ستجدونی زرد چې ته عموم ما ان شاء الله ک الله ته منظور شو من الصالحین نیک بندا قال موسی علیہ السلام وتو ذلک بینی و بینک دا زماستا درمیان زم واحد را ایم الاجلین قدویتو ار یو نیټه می چې پورا کړه کا اتی کلسی پلا عدوان علی بیا بما سر زیاتین کې والله علی ما نقول وکیل الله زمون په وینا باندې ذمہ وار دی